سلامونه او نې کې له دې نکاس راډیو درنو او رېدون کوو د زرپان د خبرونې خوګومې نوالو سړی مشي تاسو په 13 د تور بنگډیناول څلورم برخرا سره ورېدلې و وسمود د ناول 15 مې برخته هرکلای کوم 13 برخه کې تر دې زائر رسیدلې و چې خوخه په خپل ورټیټه شوا حلواي پلاس رغوند کړه ا پیپته یو ور واچواله لیلاده شټو پور مړ کړ دی گئیه راخ کته کړ روزی خان تصبیل ولا سبل تاړوله راړوله لیلاده د مخه ته روړی کی خود او روې پښتنه وکړه دا حلوا بد تس شی وا دا چې لدی ورست تس پیهیږي په دې برخې کې سراورو خوخه بغوري و پړسول او ف وکړ مؤمن و یال دغه حلوا په 50 بدوی زیاته شوی ما اروزي خان د وچ وروړي مړی خبرګه کړا سري وخزاوه حلوا به سترنګ په فکراته چवला کپري زیاته شوی وایه مکتبې راوړه خزی لیلات به ویل هغه د کوشنې مزغې د وچ نشي خو بورزي پری باسا مؤمن ویل اب مجاهد نه چولي کپاچا مور په خله کې ورولوي دا بس کړای بس کړای خاڅرخه پوسې پرېګ دی بلا ور پسې تاسو هم چې و خبره رواخلې پوسې شاربې لیلا مجاهد خپل څنګه تسمللاوه خواخي وویات اوس چې مومنته کار پیدا شوه شرم دی چې به کړکې به دروازو کور کې اوسو خلک به څوای مومن ورتبويات ادا سي امنیت ببل ځای پیدا نشي پلاسر وخه ځاوه لیلا ورو ویل ادا زای خوخدی خدا و برخه جدول سخت دی مؤمن ورته وای تاسې صبر وکړی شته د څو ورځې ترننګ تیر شي او تنخوا واخلم بیا به د وګمو وخرم مور ورته وای دا پردې کوټو غمراته خورا مؤمن بلې کوټې ته ولاړ پیواړه خپل لاړخ واوخ خوب پر سر شوي لو کوټې راووت د پاشا د کور ورته وختل د تفاتمی کیسه کړي چې پلاړې د ورتر شاخ په لکټ کې دی ودره شمال ضد پرتی دی وی خو اچنډه د کټ پر پخو وهلا د پرزینوخ کته شو په بهار دی پاشا دی د کرکې خواته وقت تل دی و کوچنی غږ وریدل کېد چې جړلې نور اکرار اکراری و بیرته پر زینو و خو خپل ځای کې غزونه وکړي سنگلو رکوټه د سپګمې رڼا را لوي دی لو مجاهد خپل مور پر نس سريخي و خواخي خپل میړتوب ویال الذ ی زای چې په پرده وځو خدا کبه عقل درته کاریګم کو خياره خدای وځ ما ومنه زتیمه پرېدا په دغه کې دا او جمره روان دی دغه کوچنیته می سودا د مخ خو یانیو بلا ب منو هي غاګ دې ټیټکړه لایلا پره وښی شي دیسار لبالخت ورجکړ ال زوی پرته د مرگ په خوبه د شوی دا دا اګورا کداغه د مؤمن کار لکه چې وای دغه سی وو بیا به د کټي غمو وخرو منم تلته ګړ وړ خلک راټول شوي حسی مودې خدای پر د کوي اسړیا زوایم در کوټګر د مؤمن سترګ ور پټی کړی دي ستا بام سبا در پټی کړی بس کڼورا خدغه خبره پرې ده ماس کویل تلا وستل مسیح او جمی غمه خيستي ګور اسړیا زوید الله سوزی ما په دغه غونګار او سترګو د پاشا د لور په لاس کې چاشتونه ولیدل د غلوه به یې سرنګ په خا کې جارو کې را تاچوله د لور سترګې تر غوګوت سیرې دي هغه ورځي توره چرګه تر تخرګوا د مجاهد سو وسو چې غښوي انا فغیک کې ونیو کلمې پرې بوې الله الله اکبر تخو بیا د مؤمن مور پر ځان چف وکړ د روزي خان لاس ټینګ کړ اب باور دیوشه چاغه د پاکستان پر پا رنگ په دیو ورځو کې بیا د خلکو سیوري راپوسی شوي ا دغه خوش خوش فکرونه مکو ا هیڅ شي نشتا ا دغه سیوري ورسته تر دیل ما ورک شوي وشه لړانګي کچا غړې راووتو کله چې دا چا فکر خراب بیا دغه سی وسواس ورته پیدا کیږي حل ته د میوانه دی ریته ورتلې نو دا س فکر دکوه کا د فکر په خرابي وې نو په خوشحال مینه کې چې غلو په لوتس لغړ میدان ودربلو دره سیوري براتل حال ته ول نه و روزي خان پاڑخ واو کلمه د تیر کړه ودا شا سپید چا او د محل د مجاهد په جړا سره راويښول وبې یو وخت لیلا او بورته وني وله هلک په وټ شغاړه شو انا د ولي په منس کې وټ پاو نکې تر شوندلان دې څه وویل وایي تر بالا خلاندې خې تسبیح د اغل سره جار کړې سارد چای په وخت مجاهد رنګ کوالا ګړې غوخته اناې وټو ته په خله کې ورواچو والا الکه وڅه کې غوخته لایلا وې اده خپل ترغواړي چاغووت لکه چې ورپامې شو نکې بیا تسبیح تر سر ورتې ر کړې اناې په توند له جن ګور ته وویل او ورشا لخ سپیلہ نیور تلو گای کړه اس پیلنی کله لرو هغه تر ځان تیر تم ویل چې لک در سره راوډه انوادی څوکړو خواخی خپل او ريب لمن ورټو لکړه پاتې دا پېشتو پا پسرم رچ ودودول تريخ بویشو اډیتن گای ورغه روزی خان په کوټه کې پرنجي واخیست لیلات بوয়াল اډغت سو ما دا چې دغه بوې راضی دات څه شې دې اډیسرم رچ دودوی و یرد جادو دی اخموگی پر دغه کړو پرنج پرنج خځه په خندا کوټې ترانه نه وتا اب بسم الله کړې دغه بلا چې بل واري ونه دودی خلک بڅوای اخوم خلک د شاوخوا غوانیان بڅوای چې دابد بویدې څه شیدې الله دوی د مو خدای خلاص کړې ازاتي قرار را کرارې دا ازوکه خدای کول وعد سلطان پلارا الله خیر سره او زما چې بل کور ته وروبوته ذاتی بدغه سي د بل لاس په خوته نه ګوري د سلطان جان پښتنه بکوي او وس خو په وطن کیو دغه د زمینی ګول او سیني ګول حال بل کندوز شيرين مړي څوک در تراوړي چې تا داسې پر لته وي وهلي وي روزي خان په زنګیدل غږ جواب ورکړ وعد سلطان موري او ایت شلاسته ميدو خمني تاسو څه خوېڅ نه کیدل تب ودا ریګه وس خو شه دغه درې وحال معلوم نکړو نو وطن ته ست دې سرور تراتلو ادات څو ورځې ورسته چې مؤمن راشی ماش به ور کړای وي اخیر دی وی دایو مې شام په منډو تیریږي کلا روا فاول ماش بده کندوز دخوا غم خرم کاتم زکه ګراو شو د ایران ته ګم بیا دست کیږي وس ترار څمخه د کور غم خوره چې جمایره روان دی روزي خان خپل زادر پوګه کړ ليلى په خندا څپلې د مخ ته کې خوده روزي خان چې په زینو کې کت کې ده پاچا پرې غکړ صاحبہ ا چرته ل خیره اتردي سړی شمالي پورې زم کډ کندوز د لارې حال معلوم شوی و الاره باندې دي زبل شنب په خبرت زم اي وکړه راتېروم ترغبه ک خير و د مومن جان تنخوا معلومه شوي وي پاچا غاړه تازکړې چستا سوکړه مې راوړم او شومان مې د رئیس اپکور ته ها هغه قلاي مراد بیگ ته وړي و اوس مې پتا وسړه ته کېاده روزي خان له دړو صدر خولې ته ونیو د سفارت د دروازې تر خولې چې وتل د بیر تر وګرزید وې وی وېل ا چې د کندوز لار خلاص نه ده نو ستغه د اسمان تر سر زم فاچا لاس ورته وخزاوه د بیر وګرزید د زینو په نیمای کې ودرې بیا تی شو د زینو په سر کې د پاچا لور سلام پریواچو د تری تیر شو لکه دا غي سلام چی نوی اوریدلای په کور کې تسبیح په ګوت چرخه ولې سترګې په دیوال کې غندلې وې مجاهد په کوټه کې منډه کړه ابف ناره کړې روزي خان نو وخندل للاسې ونیو ارازه چې چکر در کړم میرمنې ورته وایل ا چېره بیاي تردا خو مکتبا دباندل مرته ترونول وېدلایو پرمو می سړک با 25 کلونه ډیر کارېدل یو نی موټر چې براخ کارا شه مجاهد بچی غ کړه ابا غاګي راغلا غاګي داغه ده د سراچا موټر لته ریدو سره بدوي په ستراغو قتل چې په دوړو کې به ورکه شو روزي خان د ابيبي لسی ل دیوال سره ودرې مجاهد لله سکش کړ د دیوال لړنګ شوي کټاری ور واوختل د لسی په انګړ کې او زی چرې دی سو so, کوچنیانو لګل لري په تو په سیمنډه وهلې روزي خان په کبل په سیګرزې ده یو ځای شین ورتخ کارا شو حالت یې چادر وګوڑاوه څنګه یې یالې ت وخت لوچوا د ویالې شګې په موټ کې ونیوي نیګې پر لاس لک شو لويختو پر ډک لاس یې میګې کوو ګووه غرهيوه یو ځای ودرې دا یې وچی چھو د اور پخړال میګی ځان کلک کړ ورځې لاس وڅند اغلا اندولوي د بیا لی خوا تر وان شو دی و او چلخ تر وا خست چې میګای پریوب وی اغله بل میګی سره خکر پخکر شو په قطار ور غټ شو د لکانو ناریش په پتو پسی هې کړال مجاهد په یاله کې منډ کړه هله کبیر تر منډ کړي د خپل لاس وګراو نسوار خلې تکړا حلق پوڅه ویاله کې شګه پر پخو واړوله د سوري لغړې دو سرس اوکا سوقه دړي کې ناسته خروزي خان ټوخي په سیاخېسته و اوچ ټوخي و د ما سلطان ل جماعت ورسته روزي خان سرخ کتا چوله او پاچای څنګه تروان و غاړه تازه کړې ا سباخ خیر و منپاکې تورزم تو مؤمن به زلبې هم باندي وس پارم خیر یې وسې خدای دې موږ به تاکوي نه پاچا سه زمام لبيګار ايسه لګه سودا د چي کار به سرنګ شووي بي انا هغه سه خو بيغهما ش خدایښت اینده د امده مکتبيانو د مؤسسه فويږي پاچا و خند ل يوسترګي پټکړه مامدا سه واسطه نه د ورته پیدا استاد عبدالباقي ته مې هم ویلې دي عبدالباقي هغه دريس ملګري او هوو ملګرتيانو دغه سيوي وخوله دې برکت شه د روړې په وخت مجاهد جړل لایلای په سرباندلاس کې خود سره تو دې روزي خان نبض ولي اخره دې نه غورزي انا مجاهد په غېږ کې واچا وې زنګا و, و. دغستر کې سر ورغله د شپې څو ځله مجاهد راوي شو یو دواره دو یې سوي چیغښوا سر لاسه ګرمول ساره انا وایل اڅال وېزان د شپې تېر کړا روزې خان د مجاهد پر تند لاس کې خو میرمنې د تو شکل لاندې رومال ورواخیس د الکسر وتاړه ډاکټر ته ورخ کار کړ 13 ورځ مویل خبر شي ان نن شپه ترغه سخت ته تبو روزې خان د واسکټ زنجیر خلاص کړ د کلدار څو نوټې رویستل ورتویوېل ا پټول کور کې کولې کمال دغه پاتې دي خزي سترګې رویستې انو ډاکټر ته به نو ورولو انا خو خدای دی وکړې چې دواې ګرانې نه وي خځې پوزا پر ټیکری پاک کړه روزي خان پستمې الک پغې کې واخې داغه پخې د دا تر زنګنن زوړندې وي جړلې شا شات کتل مورې غوښتا انا یې په سیرمنډې کړه ای, ای, ای واټو ټګړې په خول کې ورواچو لا روزي خان د دا جاول د اخستو ژوند ور کړا د بلاک په خول کې الک بیا ترېږي رویستې انو ډاکټر ته بینورولو انخه خدای دی وکړی چې دواې ګران نه وي خزی په زپرټیکری پاک کړه روزی خان پستمې الک په غې کې واخیس داغه په خې د تر زنګنن زوړندوی جړلې شا شات قتل مورې غوښتا انا په سور منډې کړه ای واټو ټګړې په خول کې ورواچواله روزی خان د جاول د اخستو ژمنه ور کړه د بلاک په خول کې الک بیا ارنګ وکړه الپورته انا چوندې ورتونه والا په اشاره یې پوکړشه ادا د نور غوړه درکوم پاشا د زینول کړه کۍ روزي خان تور نارکړه هلک څنګه جاړي روزي خان مجاهد لګي کې کس کړ اغه چیغه کړې پاشا د دغه غنا اوریدل د هلک ته چپیړه ورکړه بلایو واه انا په منډ منډره کتښ وا لاله کۍ لاسونه چا پیر کړل دا حلګی وی ژر ژر سترګې را پوله پاچا ام راغې د مؤمن مور پړونه پر سر سم کړ پاچا روزي خان و پخت اچرتا خیر دی وی ډاکټر ت مې دغه په درنالته بي وي د الکسلګي شوې د روزي خان ميرمن خپل میړ ته بد بد وختال د الک پر سر لاس تیر کړ پاچا روزي خان ته و ویل اپلي باغ عمومی کې ډاکټران شته از ما په باېسکل وره ولا چپاچا په پا بسیکل په سیروان شروزي خان ته میرمنې وې اګوارا څو ګلک درغسې بدريغه وې د ورټټشو د مجاهد په واڑخوغانو الهاس تیر کړ هغه د د لاس پورې واه د کټ کټ وخندل ساري وخزاوه په چا په بسیکل ورته ودره اسايبه اڅنګ دې وخندلو روزي خان سر وخزاوه آدای د دې زمانې کوچنیان مخکې ملګ وتراټ اوس زما لاسټې لخر پاشا د ځین په پوش باندې زوړن زونډي ور سم کړل بیا ور ټډ شو ټایرونه یې پرګوت ټینګ کړل آدره شاتنۍ تیر لکه موادې کې د پلاړه وا ور کړ خبوي چې پنچر نشي روزي خان خپل صادر ونغه د بایسکل مخې ته پر مل کې خول لاسپری تیر کړ بیا مؤمنل تکی نه و مومن د بایسکل انډل پر خبرو غلاسون ونیم د لاسوڼو پران استل عدلته ونيسا چې بیا له بریکسره ګوت نيسي مومن شاته نکته مخور واړاوه وې خند نکي پر بایسکل خواړول پاچا ته لاس پورته کړ ډاکټر له ماینات ورستنه نسخه ورته ونی ولا او تری وې غختل چې دوا په اول منزل کې درملتون واخلې په درملتون کې د الکل بويټ دیوالک چغې شوي مجاهد خپل نګه غي وګرځوالا شونډه بوتشوي درملتون سختن شاته پس خاني ته اشاره وکړه او یو پچکاری دته ونیوالا او ونه جاړې چبیا تا تام پچکاری درکوم مجاهد واړ سترګې درملتون سړی ته ونیوالې هغه نسخه یو وار یو خوا بیا بل خوا واړول راړول د نسخه په شایې پیسې جمع کړې دری لاک افغانۍ شوه روزي خان نسخه ته وکړل خلای په ولاس لسره پوره تکړه بیرته کې خدا د دواخانيوال بیا ورته وای کا افغانۍ نوی پروانه لري کلدار راکړه یاو قلم دوا کمکړه کاکا اصلي دوا د انټي بيټیک دا هغه قیمت ده هغه نشو کمولای یو ویتامین کمولای شمه 15000 کیږي روزې خان جب ته لاس کړ په بغال جب کې پر خپل 2000 کلدارو غوتې بو وهلې دا د وخانې وال تې وکتل هغه دی وی بل نسخه حساب کاوه دا په پټه خپل نسخه ور ونغخته په جب کې کې خدا بل درملتون تورغه هلته درملتون وال ورتوبویل دا دا و نه لرو دریم درملتون ورتوبویل دا قراردادې نسخه ده ظالمانو پیسې ته چل جوړ کړي ده ازوید 250 روزی خان د علق پر تندلاس کی خو اتبه یدا د دواخانی تختنیو رقم ګولې ور کړې ورتبه ویل کسبات خنه او بیا ډاکټر ته ورخاره کړې د دوا دولذر افغانۍ ور کړې او په بایسکل بخا واړवला مؤمن پکور کې د پلار پښتنه وکړه مور د مجاهدنا روغې کی صورت ته یې را کړا مؤمن ورته ویل اده پښتنه دې ورکړه چې کار دې چرنګ شو کله چې درته وایم په دغه کار مې زړه نه دی عادي ختن خال لري چې د زله خبره درته وکړم دغه د پاچا یانو بلاده پری وګرزی ادغه ته مزړه نه کیږي دا ویله کار سره په پاچا خورکی څومره زحمت را سروویز تبه عادت په سوای مورسا نیولې بويال دغه وی ته وازه بدسترګي خو دی ولا کرا ته کینی د باندي د مجاهد جراح روان لیلا وروبوته پروزي خان زيره وکړ شي مومن راغله ده کار شوي دي روزي خان لک ليلاته وسپار پمنډه پا منډه من راغې مومن تي غيغ ورکړه او د کار پختنې تر وکړه مومن په خندا ورته وویل او وښو اصرل بلې ورځ به کار ته ورزم او ماش په بیا له د غاول تاریخ ورسته حسابوي انن څوم تاریخ ده او رختیا انن به څلر وشتم وي انن څوار لس مده مؤسسه کې ماش په یوه سوي تاریخ راکوي روزي خان سټو و غراوه ازويا عادت څومره تاریخ نه دي ابا دغه ملایان نه پويږي چې څه شي په خپل نوم کړي نو تاریخ یې هم بدل کړه په دغه پسې په جګ غک په دفتر کې څموايا څوک د شيطانې و نه کړي ابا حالت سم خلک راټول شوي روزي خان د تسبې درې دانې به لیکړي په خندا یو پوختل تنخواه 200 شو امغه 15 زره انا اصل 달اره ازویا 달ر میں خدای ک پولاس کې نیولې وی داس سپینر ته اړوی چې په کلدارو 200 اشپاک زره وسو روزي خان خپل خزې ته چې پورر اننه وتو وخت تل د غومره تنخواه په پیښور کې د یو غټ بابل رشوت سره د میاشتنه کېدا میرمنې وویل اوو چې ټول د خپل شي مومن اوف کړه روزی خان مومن تذر شو خپل تنخوا خو به رشوت نه ورکوي مومن خپل تنده موخه مورید ټیکریپیتسکا پوګه سم کړه لکوټي ووته روزی خان مومن ته وویل ولنه وخت شوي میدان خار ته ٹریننگ ته ویلای وو خریصو ویل چې استاد عبدالباقیر راشیب اب عملی کار شروع کړي روزی خان تسبیح پلاس کې واړ ولې رواړ ولې شونډه بوڅکړي مومن ته اشاره وکړه اتوار شوه ګور مور دی لا غبل سره خوندې خوړلې مومن د دا دالعیز لکړکی د دا باندي وخت تل لاندې په غول کې فاطمی په شګلو خې سپینول نو د زینو لړنګې شبي کټاری په نوک یو ټوټه پلاستره بیل کړ د پچا د لور لور ته ورواچو اغه شاو خو وختل بیرته د وخو قودتور دیکت ونی ولا مومن د پلاستره بلټ ټوټه ورواچوله د فاطمی ور پام شول په خوکي ورټولکړې لمنور خلاص کړه د تې په خندا لاس و خو زاوه او دې کې ورسره راوخیس مومین تې پلار ورغکړل آپسې څه شوه د فاطمه تلاس و خو راو خنجلې د بلاک پورن نه وتیوه د سر له ورسې وروويس چې وې ويني نخ کارېدا فزینو ورخکته شموري چې دېګه په لاس کې و ورپامه ور شو فزینو کې په سيروان شو مؤمنل دوهم منزل سره الفاطمی سره ودره اغه ورته وای اداسه پټ راغله چې دنه ما خبره کړي په خدای کبه مساحت شوی وي ار اختیار نه وای په خدای قسم درته خورم تا تر وخ مور مورده مانه چې مؤمن بیا قسم ورته خور مور پر غکړل اب پاز دل دغه بشرمه سره پریشا د پاچا لور ټکرې پر سر ور کش کړ او چات په زینو وخته مؤمن سو نه وای د باندې وو مور کور تاس تنشوا ولوال غګی روزی خان ته وویل خدای مو دې پر دې کوي اڅه شوی ان نور بلا چکیدل دغه د پاچا والا در یادوم د کڼی لور روزی خان صادر وڅند پوغای واچو پتلو تلو, تلو کې وویل اڅوک چې په خپل خیر او شر نه پويږي خدای دې پوکړي خزی په پو جړغونی غوویل ا پدېړنګ کابل کې د سلطان ګل حال همخه معلوم کړ میړی یو کپه نسوار خلی ته کړل مخې ورواړه و ان نشر مېږي پدې سپین سر نه پړتې وای په خلکو تومات کوي د میرمنې سنگټ شو روزي خان غاخونه و چې چل نور د 13 بدر لنډ کړه کنه پدین بعد در پوشم میرمنې و پړې ده لیلا ګولې ورتراوړه د دې ترجمې لاندې کې خدا روزي خان زر زر په زینوخ کته شو مؤمن د دروازې د خلیل پیرادار سره ولاړ و د پښتن تریوکړه چې اڅکوي دا, دا زرپانې د خبرونه ډیرو قدرمنو مينوالو د تور بنگړی ناول پینځمه برخه مو حمدو راوچي ما واحد الله مان د خپل تخنیکی امکار جمیل وسال په ملکیادر تا وړاندې کړه تربيا او, تر او بل برخي दाल पामान, दाला पामान.